لوی وبكون کې را پس پیژل نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو سلامونه ستړي مشهي د جوړ لید خبرونه ته موزه خیبر الکو زای هر کله کوم پر دې موضوع بحث لوي چې پاکستان او امریکا په افغانستان کې ترهګری پر وړاندې د ګډي مبارزي په نوم یو ځل بیا خبرې پیل کړي او ډیر ژر به د امریکا امنیتی چارواکي پاکستان ته سفر وکړي او د واشنگټن او اسلام آباد ترمنځ به د افغانستان په اړه نوي همکاري پیل شي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د پاکستان پخوانی صدر اعظم عمران خان ویلي وو چې امریکا غوښتل په پاکستان کې د هوایي اډو څخه افغانستان ته بي پیلوټ الوتکې ولیږدوي او پر دې هیبات عملیات وکړي او خپل څار له دې ځای څخه وکړي. کابل نیوز هم څو ورځې وړاندې یو څه راپور خپور کړی وو او په دې اړه یې څه معلومات ترلاسه کړي وو چې د امریکا بي پیلوټ الوتکې د قطر څخه پرواز کوي او بیا د پاکستان د حریم څخه په افغانستان راځي او دلته څار کوي. بل لور ته د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي ټام ویست وایي په قطر کې د دوی استازي له طالبانو سره د وروستیو پریکړو په اړه خبرې کوي تر څو یې د خپلو وروستیو پریکړو څخه راوګرځوي. ویست زیاته کړې چې د افغانستان له اقتصادي او بانکي سیستم سره هم همکاري کوي چې تر څو په پښو ودرېږي. نوموړی وایي چې امریکا له افغانستان سره په خپلو ژمنو ولاړه ده. دا چې امریکا ولې په سیمه کې پاکستان انتخاب کړ، ځکه وړاندې هم د پاکستان له لوري دا ویل شوي وو چې د امریکا له لوري ویل شوي چې پاکستان دوه مخه سیاست لري او په افغانستان کې د دوی ماته د پاکستان د دوه مخه سیاست له لوري راغله او بیا هم دوی پاکستان انتخاب کړی دی. علت یې څه کېدلی شي؟ آیا دلته د دواړو ګټې مشترکې دي او یا هم که پاکستان د هغې په قومنده باندې مخته ځي؟ تر څنګ دلته پوښتنه دا بله هم راولاړیږي چې امریکا ځانګړي استازی وایي چې د افغانستان په اوسنی نظام باندې به فشار راوړي او چې تر څو د دغه خبرو څخه راوګرځي. څه ډول فشارونه به وي؟ کوم فشارونه دي چې د امریکا ځانګړی استازی دا څرګندونې ترسره کړي دي؟ ویست بانکي سیستم باندې هم خبره کړې ده. آیا بانکي سیستم کې خو یوازې د بانکي سیستم د جوړېدو لپاره د حل لاره یې د پیسو د کنګل شوو پیسو د ازادېدو ډېره خبره ده چې هغه ازاد شي او په هغې باندې هم خبرې باید روانې وي؟ ویست هلته هم اشاره کړې ده چې د امریکا د محکمې پریکړې ته منتظر دي. دا چې کومې لارې او چارې به ونیول شي او کوم لور ته به لاړ شي، پر همدې موضوع د بحث لپاره را سره په سټوډیو کې د نړیوالو اړیکو شنونکی جاوید مومن، د پوهنتون استاد محمد شفیق امین او د سکایپ له لارې را سره د افغان ملت ګوند مشر ستانګل شهزاد د بحث میلمانه دي. تاسو دواړو ته هم هرکلی وایم. ستانګ صاحب، تاسو شهزاد صاحب، تاسو هم ستړي مشئ. بس له تاسو راپیلو امین صاحب، که تاسو راته ووایئ چې امریکا علت څه کېدلی شي چې په سیمه کې یا په نړۍ کې پاکستان انتخاب کا او وای چې د افغانستان څارنه او د افغانستان په اړه باندې د دې ځای څخه پایلو خپل څار. بسم الله الرحمن الرحیم. الکو زای صاحب، تاسو ته ښاغلی مومن صاحب ته او شیرزاد صاحب ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. ګوره، زه فکر کوم چې له مخکې نه، له 2001 کال نه مخکې، امریکایان په دې باور وو چې په سیمه کې پاکستان د دوی یو ستراتیژیک ملګری دی او په دغه شل کلن حضور کې، حضور د امریکا کې دلته چې په منطقه کې دوی حضور درلوده، په دې موده کې هم پاکستان د امریکا یو ملګری پاتې شوی، یو متحدی پاتې شوی دی، تقریبا د ناتو یو غیر رسمي غړی غوندې رول لوبولی دی. نو زه فکر کوم چې دا د دوی اوږدمهاله اړیکې دي. او بله موضوع دغه ده چې په اوس وخت کې په افغانستان کې پاکستان دغسې یو سیاست لري چې د افغانستان اوسنی حکومت سره هم دوی ځینې مشکلات لري. د ډیورنډ د کرښې په ارتباط باندې ځینې مسایل شته دي. دا چې د امریکې له لوري دلته ځینې مداخلې کېږي، دوی دلته طبعا یو څه آمادګي لري. دا خپله یو ظرفیت دی چې پاکستان لري او امریکایان له دې ظرفیت نه استفاده کوي. خو خبره دا ده چې امریکا دغه محاسبه درسته ده او که نه ده. مخصوصا زموږ تاسو د ملي ګټو له زاویې نه که ورته وګورو، د افغانستان د ملي ګټو له زاویې نه د امریکا دغه محاسبه غلطه ده. امریکا په 2001 کال کې هم د پاکستان له طریقه د افغانستان قضیې ته راودانګل او له شلو کلونو وروسته، له شلو کلونو نظامي، سیاسي او پوځي لګښت وروسته، د دوی ستراتیژۍ ناکامې شوې. بیرته هغه څه ته راوګرځېدل چې له 2001 کال وخت کې دوی ورسره مخامخ وو. زه فکر کوم چې د افغانستان د ملي ګټو له زاویې نه که ورته وګورو، افغانان باید په دې هڅه کې شي چې امریکا ته قناعت ورکړي او د امریکا سره په دې خبرې وکړي چې د افغانستان مشکلات د پاکستان له دروازې نه حل کېږي. دلته که ستونزې دي، دلته که امریکا اندېښنې لري،
دا باید مستقیماً له افغانانو سره شریک شي او دلته یو نظام حاکم دی او دا نظام په ټوله معنا باندې د افغانانو چې دلته د افغانستان ستونزې د پاکستان نه هواریږي. ستاسو ویل چې پاکستان نه دی توانېدلی چې هغه ستونزې یا زموږ ملي ګټو دپاره کار وشي، امریکا ولې بیا دا انتخابوي؟ ما مخکې اشاره وکولی چې په پاکستان کې امریکایان د دې لپاره چې د دوی سره همغږي واوسي په منطقه کې یو څه ظرفیت ګوري. پاکستان سیاست تر ډیره پورې له هغه وخت نه چې پاکستان راټوکېدلی دی د غرب نه متاثره دی، مخصوصا د امریکایانو له احسان نه متاثره دی. له فکري لحاظه د پاکستان نظام یو سیکولر نظام دی او تر ډیره پر غربي ارزښتونو باندې ولاړ دی. د پاکستان د پوز مصارف تر ډیره پورې د امریکایانو په غاړه دی. پاکستان کله چې له اقتصادي مشکلاتو سره مخامخ کیږي په غرب باندې تکیه کوي، په امریکایانو باندې تکیه کوي. د هند سره په اړیکو کې پاکستان د امریکې له ظرفیت نه ځینې وخت استفاده کوي. دا ټول هغه څه دي چې پاکستان د غرب طرف ته متمایل کوي. ما مخکې اشاره وکوله چې غربیان مخصوصا امریکایان باید دې تجربې ته رسیدلي وي، له شل کلنې تجربې نه بعد دست زده کړي وي چې د افغانانو سره چې کوم مسایل دوی لري باید مستقیما له افغانانو سره مطرح کړي. او دلته چې کوم نظام اوس حاکم دی، دغه نظام په ټوله معنا باندې د افغانستان د خلکو او د ولس د ارادې نمایندګي کوي په نړیواله سطحه. دوی دغه آمادګي هم ښایي چې موږ هر اندېښنې ته د نړۍ هر هیواد چې ولري د امریکې په شمول موږ دې ته چمتو یو چې د هغې اندېښنو په رابطه باندې بحث وکړو، خبرې وکړو او د دنیا خبرې واورو او اندېښنو ته یې مثبت ځواب ووایو. او د قطر کوم هوکړه چې امضا شوې ده د امریکا سره، هغه هوکړلیک هم د دغسې مسایلو دپاره یو چوکاټ ده. نو زه فکر کوم چې امریکا بیا که دغسې سیاست ته ادامه ورکوي دا د امریکا بله اشتباه ده. او د دې اشتباه له مخکې نه افغانان هم پوهېږي، د سیمې هیوادونه هم په دې باندې پوهېږي چې د امریکا دغه محاسبه به غلطه وي او د امریکا دغسې سیاست پوه چې د پاکستان له لارې د افغانستان په مسایلو کې مداخله کوي دا بل مات سره مخامخ کی. ایا امریکا دلته د بل جګړې د پار لار هواروي کنه؟ په هیڅ صورت نه. زه فکر کوم چې امریکان به ژر دغه تصمیم ونه نیسي چې په افغانستان کې د بل جګړې لپاره دوی هڅه وکړي. دوی په دې پوهېږي چې په افغانستان کې امنیت او ثبات د اوسني حاکم نظام په اختیار کې دی او په لاس کې دی. که دغه ثبات او دغه نظام په افغانستان کې ونړیږي، خدای ما کړه، په سیمه کې او حتی په ټوله نړۍ کې زه فکر کوم چې د امریکې ګټې به له ګواښ سره مخامخ شي. امریکایان دا مسایل درک کوي او دې مسایلو ته په درک د دې مسایلو د درک سره موږ دا ویلی شو چې دوی په اسانه توګه دغسې سیاست ته نشي مخ کولی. اما فشار به وارد کړي، ځینې غوښتنې لري امریکایان د غوښتنو دپاره، کیدای شي دوی د فشار د واردولو لپاره له مختلفو طریقو نه کار واخلي. یو طریقه ښایي دغه وي لکه تاسو چې ورته اشاره وکوله په خپل راپور کې چې دوی د پاکستان له ظرفیت نه کار واخلي. خو زه په دې باور یم چې افغانانو په تاریخ کې ثابته کړې ده، په دې شل کلن مخامختیا کې له امریکې سره هم ثابته کړې ده چې هغوی فشار ته نه تسلیمیږي. د فشار سیاست د افغانانو په وړاندې ده نور یو واضح حقیقت دی، یو منل شوی اصل غونته دی په دنیا کې. فشار ته نه تسلیمیږي. افغانان د خبرو خلک دي، افغانان د سازش خلق دي، افغانان سوله ایز ژوند غواړي، افغانان غواړي چې تمدن ته ورسیږي، پیشرفت او پرمختګ ته ورسیږي، اقتصادي سیاسي هوسا ژوند وکړي. اما دام باید نړۍ درک کړي د امریکې په شمول چې افغانان له خپلو ارزښتونو نه هم نه تیریږي. افغانان دې پرېږدي چې له خپلو ارزښتونو سره ژوند وکړي او له خپلو ملي ګټو سره ژوند وکړي، له خپل استقلال سره ژوند وکړي. د فشار سیاست د افغانانو په وړاندې ناکام دی. دا چې امریکا له هرې طریقې د فشار سیاست ته لاس اچوي دا تجربه به بیا ناکام. ډېره مننه امین صاحب. شیرزاد صاحب، راځو تاسو ته، که تاسو راته ووایئ چې امریکا ولې بیا د هغه 2000 لومړي کال خبرې یا هم هغه څه تکراروي چې په 2000 لومړي کال کې هم په پاکستان باندې ډېره تکیه کړې وه؟ آیا دوی بېرته فزیکي حضور دپاره دغه کړنه ترسره کوي، همغه لاره بیا تعقیب کړه او که نه، نورې کومې موخې یا اهداف دلته لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کابلنیوز تلویزیون لیدونکو، کارکونکو، دواړو محترم میلمنو ته تاسو ته خپل احترامات تقدیموم. مننه. امریکا
او کوشش کوي چې په افغانستان کې په شکل د اشکالو تاثیر ولري او نفوذ ولري. بل امریکا شل کله په افغانستان کې اوسېدله او تر شاید داسې څه پرېنښودل دوی ورباندې په نړۍ کې اوس افتخار وکړي. برعکس په نړۍ کې هغه وقار د دوی ختم شولو او اعتبار ته مې ډېره سخته صدمه ورسېدل. بس امریکا به کوشش کوي چې په افغانستان کې داسې یو څه رامنځته شي چې هغه دوی هغه حیثیت ته چې صدمه رسېدلې ده هغه پکې تر حده پورې جبېره شي. بله مسله دا ده چې افغانستان د آسیا زړه دی او په آسیا کې ډېر مهم رول لري، د شرق او غرب ترمنځ او د شمال او جنوب ترمنځ د وصل او د پیوند مرکز دی، خصوصا په دغه وختونو کې چې روسیې بیا سر راپورته کړي او په اوکراین کې خپل زور وښیدلو. نو روسیه هم یو قوت دی او د روسیې یوه دروازه غرب ته اوکراین وه او شرق ته افغانستان و. د افغانستان او ورپورې هېوادونه چې دي هغه خو قاسم دي روسیې سره په کامنولت کې شریک دي یا په مشترکو ګټو هېوادونه دي د روسیې تر مطلق تاثیر لاندې دي. نو اوس دوی ته د افغانستان مسلې یو بل ارزښت هم چې ولا افغانستان کې من شاید فکر به کړي چې اشتباه وکړله چې افغانستان هم پرېښودلو. بل په افغانستان کې طالبان اوس په افغانستان باندې حاکمیت لري او ډېر یو شمېر خلک مخالف دي، څوک د جنګ دبکې کوي او څوک سیاسي مخالفت کوي. اوس پورې اسلامي امارت په نړۍ کې چا په رسمیت نه دی پېژندلی، یو نورمال دولت شکل یې نه دی پیدا کړی. دا په خپله د امریکې د پاره یو بدنامي ده نو چې سیاسي حل یا خبرې چې دوی کولې نتیجه څه وه. نو اوس امریکا بېرته کوشش کوي چې په شکل د اشکالو هم خپل نفوذ په افغانستان کې زیات کړي او څه خپل هغه څه چې دوی وکړه او دوی پکې ناکام شول هغه جبېره کړلی شي. راوړو د پاکستان دې لارې نه، خو پاکستان خو مخکې موږ د ورور باندې ښه تبصره وکړله. پاکستان جوړ شوی د غرب د نقشې په اساس دی، په حقیقت کې انګلیسانو جوړ کړي، اقتصادي سپورټ یې د اول نه تر اخره پورې امریکې کړی دی. زما یادېږي په پاکستان کې چې کله دا جهاد مسله ختمه شوه او کومکونه کم شول، پاکستانیانو شکایتونه شروع کړل. یو امریکي سفیر وویل چې اوس موږ څه شپاره کومک وکړو، نه دلته زلزله شوې ده نه طوفان راغلی دی، نورمال کومکونه خو موږ کوو. پاکستانیان دا نه یېرئ چې کله پاکستان جوړ شو موږ 15 میلیارد ډالره، یعنی 50 کاله مخکې 15 میلیارد ډالره ډېرې زیاتې روپۍ دي چې 1 میلیارد هم د پوځ دپاره ورکړل او 8 میلیارد هم د اکتشافي بودیجه که 8 د پوځ دپاره وه او 8 ونو چې یوه برخه د پوځ دپاره وه، د پوځ د جوړښت دپاره وه، بله برخه د اکتشافي بودیجې دپاره وه. زمونږ هماغه روپۍ وي چې هم د پاکستان پوځ جوړ کړي او پاکستان ورباندې ځان جوړ کړي، یعنې موږ پاکستان سره کافي کومکونه وي. شیرزاد صاحب، دلته پوښتنه دا راولاړېږي چې آیا دوی د تروریزم سره د مبارزې پر وړاندې پاکستان لاره انتخاب کړې ده، آیا د دوی هم دا د تروریزم سره مبارزه کوي که نه؟ دلته په روس باندې هم فشارونه واردوي چې د دوی فکر له غرب څخه واړوي. امریکا پکې دواړه هدفونه لري. بعضې تروریستان داسې دي چې هغه د امریکې دښمنان دي او امریکا غواړي چې د هغې سره په کلکه مبارزه وکړي، په خاصه توګه لکه القاعده. القاعده په رښتیا باندې د امریکې سره کلکه دښمني لري او څه چې په وس کې پوره وي د امریکې پر ضد یې کوي او امریکایان هم ورنه په دې تشویش کې دي. کوشش کوي چې د القاعدې دلته نفوذ زیات نه شي او سبا بیا هم د امریکې دپاره هغه نه شي ده کوم مشکل پیدا نه کړي. همدارنګه ما مخکې ویلي چې چون د افغانستان د جیوپولیتیک موقعیت اوس یو ارزښت پیدا کړی دی، د روسانو په وړاندې هم کوشش کوي چې دلته د روسیې نفوذ زیات نه شي او یا الاقل شرق خواته د روسیې د نفوذ مخه ونه سي. په دې خاطر هم امریکایان دا کوشش او هڅه شروع کړې ده. او پاکستان خو
دائم د غرب حکومتونو چلیدلې ده او هم دا غرب ده چې د غرب ډېر قرضدار هم ده که کومک ورسره ونه کړي لاکل دوی هغه د بانکونو سود هم نشي ورکولی نو بیا هم دوی مجبوره ده چې سره له دې چې زم په دې کار چې دلره ما بار بار ویلي دي دوی ته مې ویلي دي چې پاکستان د لومړۍ ورځې نه تر نن پورې دوه رنګه رول لوبولی دی هم د امریکې سره د دوستۍ دپاره چې نډه به ولی ده او هم د امریکې د مخالفینو سره د امریکې پر ضد خپل اقدامات کړي دي حتی ویل کېږي چې دا خري چې په قطر کې کومې خبرې روانې وې او د هغې په نتیجه کې چې څه باید باندې ته راغلي وې د هغې پر ضد هم پاکستان کودتا کړې ده او پاکستان دا وضع خرابه کړې ده نو زه نه پوهېږم چې امریکا پاکستان هېڅکله تر دغه تاریخه چې موږ تاسو خبرې کوو د افغانستان پاکله ښه نیت نه دی ښودلی یعنې تر اوسه پورې پاکستان دایم هڅه کړې چې په افغانستان کې څنګه جګړې ته ادامه ورکړي ډېره مننه او دوی پکې خپل تجارت وکړي ډېره زیاته مننه چې د امریکا په پاکستان اعتماد کوي دا د افغانانو سره هم چاپا ده ښه خبره به دا ورکړه مخکې چې زموږ دا ورور ویلې چې مستقیما طالبانو سره په تماس کې شي او طالبان مستقیما د امریکې سره بل مشکلات ډیره زیاته مننه د پاکستان په خو بیرته باسکې تاسو را ګرځو که وخت ان شاء الله شهزاد صاحب راځو تاسو ته مومند صاحب امریکا آیا تروریزم په دې حد کې په افغانستان کې دی چې د پاکستان له لارې راځي او دلته دی وایي چې د پاکستان لارې موږ افغانستان څارو دغه تروریزم له منځه وړو ځکه په 2001 کال کې هم همدا کار دی ترسره او دلته د تروریزم پر وړاندې د مبارزې لپاره راغله او که نه د دوی اهداف یا دلته نورې موخې لري بسم الله الرحمن الرحیم الکوزه سلامونه تاسو ته او درنو میلمنو ته او قدرمنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم ګوري په دې باندې بحث وشو د پاکستان د رامنځته کېدو پاکستان په 1970 کال کې چې رامنځته سو او په منځنۍ ختیځ هېوادونو کې بیا اسرائیل په 1970 کال کې رامنځته سو دا طرح د دغه هېوادونو د رامنځته کېدو په دغسې مهمو سیمو کې د امریکا او جمع بریتانیا طرحې وې چې رامنځته شوې یعنی هدف دا ده چې پاکستان او اسرائیل دا چې کله رامنځته سو د دې لپاره دا حایل هېوادونه د دو د ګټو د خوندیتوب لپاره رامنځته شوې په سیمه کې چې حداقل په راتلونکي کې او هم په ډېر اوږدمهاله توګه د دوی دا ګټې خوندي وساتل شي تاسو وګورئ پاکستان له کوم وخت نه چې رامنځته شوی دی دغه حقوقي بنسټونه یې متاثر دي د بریتانیا له حقوقي بنسټونو نه او همداسې سیاستونه یې تاسو وګورئ او هغه نظامي برخه یې وګورئ هغه تر ډېر بریده پورې د امریکا تر اغېز لاندې ده حتی دا 40 کال هم تاسو وګورئ موږ به کله چې امریکا د پاکستان پر وړاندې کوم غبرګون به وښوده موږ به خوشبینانه ورته خوښ به ولو دا محاسبه زموږ غلطه محاسبه وه ځکه چې پاکستان امریکا هیڅ کله وخت پاکستان شا نه پرېږدي ځکه پاکستان یو ستراتیژیک ملګری ده د خپله د امریکا او همیش د امریکا ګټې دلته خوندي ساتلې دي تاسو وګورئ د جهاد په وخت کې همدغه پاکستان و چې د امریکا د پاکستان له طریقې نه په دې وتوانېدله د اقل چې دلته مجاهدین تمویل کړي هغه تجهیزات چې پرمختللي تجهیزات ول ځکه په لومړیو کې دوی ملاتړ ترې نه کوو مجاهدین نه ویل چې شوروي یو ستر هېواد دی او دا یو وړوکی هېواد او په دې نفوذ باندې نشي کولی چې حداقل داسې یو ستر هېواد ته ماته ورکړي ولې د افغانانو هغه مېړانه یې چې ولیدله او بالاخره دوی د پاکستان له طریقې نه مجاهدین دلته حمایت کړو ملاتړ یې کړ او تیر نظام هغه ړنګ شو د مجاهدینو پر واسطه باندې او شوروي هم دلته ماته وخوړه او تاسو بیا ولیده چې حداقل دغه کومې مرستې چې مجاهدینو ته راتلې دا مرستې هم مدیریت همدغه پاکستان په غاړه واخیسته یعنی مجاهدینو ته په هغه ډول چې مستقیمې مرستې کېدلې مستقیمې مرستې نه ورته رسېدلې بلکې د پاکستان تبه ورکول کېدلې پاکستان به دا مرستې په مجاهدینو باندې ویشلې دغه رقم د اوس وخت کې که موږ چېرته وګورو امریکا په همدې فکر کې ده چې حداقل د افغانستان مسله د پاکستان له لارې باید وسیړي هر تصمیم هر پریکړه چې امریکا نیسي یا هم د افغانستان په هکله چې کومه پریکړه نیول کېږي هغه باید د پاکستان له لارې ونیول شي ځکه داسې پاکستان داسې فکر کوي چې اوس د افغانستان لارښود او د افغانستان د دوی تر ولکې لاندې ده او هر څه چې دوی وغواړي په
افغانستان کې تر سره کولای شي، ولی پاکستان دی یو څه په یاد ولري چې افغانستان هیڅ کله وخت غلامۍ نه ده قبله کړې او نه هم د چا هغه حاکمیت د کوم پردي هیواد مني. هغه که لویدیز هیوادونه ول او هغه هم که شرقي او اسلامي هیوادونه ول، د دې لپاره دلته غواړي چې حداقل نفوس. تاسو د تروریزم مسله یادونه وکړه، ګوري تروریزم په دا شل کاله د تروریزم په نوم ملاتړی هیواد همدا پاکستان و، ولی اوس تاسو ګورئ چې د پاکستان له طریقې نه دوی وایي چې موږ دا کار کوو. نو که چیرته دا ملاتړی و، څنګه کیدای شي چې امریکا د پاکستان چې نړۍ ویلی چې دا ملاتړی هیواد دی، د القاعدې مشر دلته ووژل سول، بیا راځي پاکستان سره لاس یو کی او بلاخره د تروریزم پر وړاندې مبارزه کوي. همدلته پښتنه همدا راولړیږي بومن صاحب چې القاعده پر وړاندې د مبادلته راغلی و چې القاعده له منځه ویسو، تروریزم له منځه ویسو. القاعده هم په پاکستان کې ووژل شو، د نظامی اډې سره نږدې یا په نظامی اډه کې ووژل شو. ولې د هغې سره مناسبات نه خرابیږي، یا د هغې سره مبارزه نه کیږي، یا د هغې پر وړاندې لکه څنګه تحریمونه چې د افغانستان پر وړاندې وضع شوي دي ولې نه وضع کیږي؟ لومړی خو ګورئ الکوزی صاحب، زه دا د تروریزم او د افرادګرایي او د بنسټپالنې او د دو اصطلاحاتو سره زه موافقم نه یم، او بل دغه اصطلاحات هم د لویدیځو اصطلاحات ول. تاسو ګورئ د تروریزم مسله اوس د تروریزم نه چې یو مشخص تعریف وي، هغه کوم تعریف ده؟ هر هیواد یا هر دولت یا هر سیاسی متفکر له تروریزم نه یو تعریف لري. بیا په خاصه توګه تاسو ګورئ امریکا ته، امریکا ته ښه او بد تروریزم تفکیک شته ده. یعنی هدف دا ده چې امریکا ګټې چې هر ډله د امریکا ګټې ته ضرر وي، هغوی ته دا مثلا نوم یې تروریزم، تروریست هم ږدي، تروریستي ډله یې ږدي، هر څه ږدي. خو که چیرته د امریکا ته مثلا ګټو ته یې څه ضرر نه وي، هغوی ته بیا هیڅ مسله هم نشته. د اوس وخت کې هم تاسو ګورئ امریکا له یو خوانه همدغسې ډلې چې د ابزار ده د دوی د ګټو لپاره، دا هم رامنځته کوي، هم د ځپلو بیا غږ راپورته کوي. ګورئ په تاریخ کې تاسو وګورئ د روسانو دغه تاریخ له جګړې سره تړل شوی ده، یو جګړه مار هیواد پیژندل شوی ده، د اوکراین جګړې هم دا ثابته کړه. ولی امریکایان چې دي دغه رقم فرمول نه کار نه اخلي. امریکایان که تاسو وګورئ همیش د یو توجیه په لټه کې ول، مشروعیت یې ترلاسه کړی دی، بیا په هیوادونو باندې یرغل کړی. د اوس وخت لپاره زه په همدې عقیده یمه چې دغه د یو پروژې په توګه زه فکر کوم چې امریکا او پاکستان په ګډه سره غواړي چې بیا دغسې یو مسله رامنځته کړي چې یو توجیه ترلاسه کړي. حداقل دلته څه تاسو اوس وګورئ، که تاسو خبر کې اورېدلي وي د امریکا استخباراتو هغه چې په افغانستان کې فعال ول، هغوی اوس په دې دا خبره کړې ده چې زموږ معلومات، زموږ محاسبه له افغانستان نه غلطه محاسبه وله. دوی په خپله دا خبره کړې ده. اوس ګوري تاسو وګورئ په شل کاله دغه دوی چې وایي زموږ معلومات غلط ول یا زموږ محاسبه غلطه وه دلته په افغانستان کې، 2001 کال نه مخکې د دوی تګلاره، امنیتي ستراتیژي، سیاسي تګلاره دا د خپله د سیمې پر وړاندې دوی دا تګلاره جوړه کړې وله، د منځنۍ ختیځې هیوادونو پر وړاندې دا تګلاره جوړه وله. ولې د یو توجیه په لټه کول، یو مشروعیت ترلاسه کوو چې هغه 11 سپتمبر و چې دا کار وسو. او بلاخره تاسو ولیدل چې حتی روسیه چې د دوی رقیب هیواد و، دوی ترانزیتي لاره ورکړله چې په افغانستان باندې یرغل وکړه. دغه رقم اوس هم په همدې لټه کې ده چې دوی حداقل یو توجیه ولټوي. ګوري که دغه مسله مثلا دوی وایي چې که چیرته دلته تروریستي ډلې رامنځته شوي او موږ پوستو په دې چې دلته بیا تروریستي ډلې رامنځته کیږي، موږ نظامي اقدام کوو. نظامي اقدام په دې معنا ده چې دوی دغه ځینې هیوادونو کې چې اډې لري د دې له طریقې نه د بي پیلوټو تیارو پر بنسټ باندې دوی بیا غواړي چې عملات وکړي. راځو بس ته بیرته راګرځو، ځکه مغه لرو دمه لرو دمې وروسته بیرته راګرځو د بي پیلوټو الوتکو په وړاندې باندې هم بحث لرو. درنډلکو اوس لنډه شان دمه لرو دمې بیرته راګرځو را سره ملتیا وکړي. درنو دلکو بیا هم تاسو ته هر کله د ژورلید خبرونه ده. په ژورلید خبرونه کې شنن کې را سره دي امین صاحب. راځو تاسو ته کتا سره ته وایي چې امریکا ځانګړي استازي ویلي چې افغانستان د اسلامي امارات په وروستیو پرېکړو دوی سره موږ په قطر کې خبرې روانې دي چې دغه خبرو څخه را وګرځو یا دغه پرېکړو باندې چې کومې کړې دي، بالخصوص دوی د اسلامي امارات د طرحې چې د ایجاب په وړاندې کړې ده او تر څنګ یې د ښوونځیو د بندېدو په اړه باندې ویلي دي، آیا وبه توانېږي؟ خبرو حق درست دی، د خبرو حق لري. امریکایان دا سیاست ښه سیاست دی چې دوی وایي چې موږ غواړو خبرې وکړو، د خبرو له طریقه مسایل حل کړو. زه فکر کوم ټول افغانان له دې نه هرکلی کوي.
او مسله دغه ده چې دوی د ځینو شعاري عنوانونو تر نوم لاندې غواړي چې فشار وارد کړي د افغانستان په اوسني حکومت باندې. بله. او د دې فشار تر شا دوی ځینې نامشروع غوښتنې لري. هغه نامشروع غوښتنې نه د افغانستان له ارزښتونو سره سر خوري، نه له نړیوالو اصولو سره سر خوري، نه د ملګرو ملتونو منشور هغې ته اجازه ورکوي، نه هغه عرف چې په نړیوالو اړیکو کې حاکم دی هغې ته اجازه ورکوي. امریکا مطلق په دې کې ظالمانه خپل سیاستونه تعقیبوي. بله. خو دلته بیا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په طور د اختار یو وایي هم په ډېر تیزه باندې ویلي دي چې موږ به فشارونه وارد کړو که اسلامي امارات د خپل دریځ څخه وانه وړي. زه هم دغه وایم چې دوی اول خبره دغه ده چې د دوی غوښتنې نامشروع دي. هغه څه چې زموږ داخلي مسایل دي، زموږ کورني مسایل ګڼل کېږي، بله، زموږ د ملي عرف برخه ده، زموږ د ملي کلتور برخه ده، زموږ د دین برخه ده. د دولت ملت په چوکاټ کې اوسنی نظام غواړي چې هغه تعقیب کړي او راژوندي یې کړي. امریکان حق نه لري چې په دې کې مداخله وکړي. ګورئ، دغه د بشري حقونو بحث چې دوی د دې تینوان لاندې مداخلې کوي، د افغانستان په چارو کې او د نړۍ د ځینې نورو هیوادونو په چارو کې هم مداخلې کوي. دوی په دې ادعا باندې چې اوسني کوم بشري حقونه چې د ملګرو ملتونو د سازمان په اساس باندې تعریف شوي او یو لړ اسناد رامنځته شوي دي، دا جهاني دي او نړیوال دي او د ټولې دنیا لپاره دي. اما د بشري حقونو د فرهنګي نسبیت نظریه چې په جهان کې زښته ډېر طرفداران لري، پس غرده دغه بحث را دی چې هیڅ هیواد، هیڅ دولت او هیڅ فرهنګي او تمدني حوزه نشي کولی چې د نورو فرهنګي او تمدني حوزو لپاره بشري حقونه تعریف کړي. بله. دا زښته ډېر طرفداران لري دغه نظریه. په چین کې لري، دلته په منطقه کې، په روسیا کې لري، په ایران کې لري، په ټوله اسلامي نړۍ کې لري. افغانان هم د همدغه نظر په چوکاټ کې غواړي چې بلې امیر صاحب، پوښتنه دلته بله دا راولاړیږي چې آیا اولویتونه همدا و چې اسلامي امارت دې وخت کې په کار باندې واچول یا یې په کار پرې شروع کړو؟ ګوره، زه داسې په دې نظر یمه چې هره ټولنه خپل ارزښتونه لري او ارزښتونه، ځینې ارزښتونه حیاتي وي او هغه ملتونه د دې لپاره آماده وي چې د خپلو ارزښتونو سره یو ځای ژوند وکړي. پرته له ارزښتونو هغه ژوند بې معنا کېږي له ملتونو لپاره. همدغه امریکان له تاسو پوښتنه وکړي، پرته له دیموکراسۍ ژوند کولی شي؟ همدغه منطق چې تاسو وایي او دوی اعلان کړي دي، دوی وایي چې تاسو اقتصاد ورغوئ او له نړۍ سره اړیکه ورغوئ پرته له دې چې خپل دیني ارزښتونو ته پام وکړي. له همدې امریکانو له تاسو پوښتنه وکړي چې که تاسو باندې فقر در شي، دیموکراسي ورته پرېږدئ؟ لیبرال ارزښتونه ورته پرېږدئ؟ حتما به درته ووایي چې نه. دا داسې مسایل دي چې دا زموږ د وینې سره، زموږ د خوی او د عادت سره، دا زموږ د مهمو حیاتي ارزښتونو برخه ده. د مکتب بندېدل د نجونو پر وړاندې باندې دا حیاتي برخه راځي؟ د دې اولویت ټاکل امریکان موږ ته نشي کولی. دا موږ په خپله ملي اراده باندې باید د دې اولویت وټاکو چې څه موږ ته مهم دي. څه چې تاسو وایئ، مکتب زموږ ارزښت دی او د تعلیم حق زموږ ارزښت دی. فقط په داسې یو چوکاټ کې باید دا حق تامین شي چې زموږ له عمومي ارزښتونو سره، مخصوصا له دینی ارزښتونو سره په ټکر کې نه وي. دا زما هم غوښتنه، ستا به هم غوښتنه وي او د دې ټولې ټولنې هم غوښتنه. زه فکر کوم چې په دې رابطه به څه مشکل نه وي. دغه وروستي سیاستونه چې تاسو ورته اشاره وکوله، که دغه سیاستونه تعقیب شي، زه فکر کوم چې د تعلیم د حق لپاره هم یو مناسب بستر رامنځته کیږي. د تعلیم حق چې یو اساسي حق دی او موقتا اوسې موږ تاسو ګورو چې ځنډېدلی دی، دغه حق نه باید داسې شوي وای. زه فکر کوم چې د هغې لپاره هم یو مناسب بستر جوړېدونکی دی. ولې اسلامي امارت هغه څه چې البته نړیوالو امریکا ورته سره کرښه د دوهې په تړو کې هم نیولې وه، د ښوونځیو بندېدل او د ښځو یا د ښځینه طبقې البته وظیفو ته پرېښودل، اسلامي امارت ولې هغه کرښه هم دې ونیوله په سرو کرښو کې راوستله؟ یا په هغې باندې بندیز ولګو، د نجونو پر مخ باندې ښوونځي وتړل شو، هغه که تر هر وخته پورې، یا موقت دوره ده، یا یو میاشت، یا دوه پنځه؟ زه فکر کوم پالیسی به دغه نه وي په دې رابطه چې مکتبونه دې بند شي. پالیسی به دغه وي چې یو لړ شکلیات کې څه ستونزې دي، شکلیات به بشپړ کېږي او اصلاحات به پکې راځي، او د دغه شکلیات او اصلاحات زموږ تاسو د ټولنې غوښتنه هم ده. بله. ستاسو په اند دغه شکلیات او تغییرات به څه وي؟ زه فکر کوم چې به پرېږدو هغه ته، نظام ته، چې نظام خپله رسمي ځواب ووایي. خو زه په دې فکر یم چې دغه ځان موقتي دی. زما باور دغه دی چې دا ځان یو موقتي ځان دی، یو مقطعي ځان دی.
یو لړ اصلاحاتو پر اوستو سره په شکلیاتو کې به دا مسله حل کیږي، حتما به حل کیږي. تر کومه بریده پورې چې د نظام د پالیسۍ روح زه درک کوم، به تعلیم حق دلته د یو مهم دینی ارزښت په توګه ورته کتل کیږي. نه یوازې دا چې یو اساسي ارزښت دی، یو دینی ارزښت هم دی. آیا د شکلیاتو د تغییر دپاره استاد، آیا لازمه وه چې باید د ښوونځیو دروازې د نجونو پر مخ تړل شوی وی او که نه په جریان کې هم کېدل دا کار؟ اوس خو شوی دا کار، اوس دغه کار شوی دی. نو چې شوی دی او زموږ غوښتنه به هم دغه وي چې هر څومره ژر چې کیږي د مکتبونو دروازې د دلته د ټولو په مخ باندې خلاص شي، ځکه پرته له مکتبه، پرته له تعلیمه او پرته له ښوونځي او ټولنه پرمختګ نه شي کولی. دا یو زیربنایي سنګر دی د ټولنې د پرمختګ لپاره، اما دا هم د ټولنې د وګړو حق دی چې د یو مناسب چاپریال په یو مناسب چاپریال کې خپل د تعلیم حق مخکې بوزي. ګورې موږ تاسو د ټولنه کې ژوند کوو، د دې شاهدان یاستو چې ځینې خلک مخصوصا په کلیو بانډو کې په دې دلیل محروم دي چې یو مناسب او مطمئن چاپریال شتون نه لري یا شتون نه درلوده. د کوم لحاظه تاسو دغه وایي استاد همدلته راشو که په دې بحث کې زه فکر کوم چې یو لړ اصلاحات ته شاید ضرورت، د کوم لحاظه تاسو یې مناسب نه دغه اصلاحات که بشپړ شي بده به نه وي چې بشپړ شي، او دا د ټولنې غوښتنه ده. ستاسو آن څه دی چې دغه اصلاحات یا دغه ستونزه چې ده دغه کومه ده، کومې ستونزې دي د ښوونځیو په برخه کې؟ مقصد زما دا دی چې که یو ستونزه دغه ستونزه وي، که دا حل شي بده به نه وي. نورې ستونزې هم شاید وي، دلته دا مسله سیاسي شوې ده او دلته امریکایان چې کومه مداخله کوي، دغه د امریکایانو مداخله په مجبور کې د غربیانو مداخله دلته به ناوړه اغېزې کړی دی. ګورې اقتصادي بندیزونه او د افغانستان د ملي بانک د شتمنۍ کنګل کېدل، دا ټول منفي تاثیر لري. یو مکتب چې بودیجه ونه لري څنګه ته دروازه خلاصه یې؟ یا دا چې ټول مکتبونه چې بودیجه نه وي څنګه موږ دروازه خلاصه؟ د اسلامي امارتو چې موږ خپله بودیجه د داخلي عوایدو څخه پوره کړې ده، زه همدا خبره کوم چې که امریکایان دلته له دې عنوان لاندې مداخله کوي، د امریکایانو دغه مداخلې او د امریکایانو دغه ظالمانه سیاستونه په همدې اساسي حق باندې زموږ ناوړه اغېز کړی دی په ټوله کې. د امریکایانو وروستی سیاست چې دی، د فشار سیاست او د تحریم سیاست او د افغانستان اوسنی حکومت او ټولنه چې انزوا ته بیولې ده، دغه انزوا د بشري حقونو په وضعیت باندې د تعلیم د حق په شمول ډېر منفي اغېز لري. یو هیواد په انزوا کې نه شي کولی چې دې سطحې ته ورسیږي چې ټول بشري حقونه دي. ډېره زیاته مننه شیرزاد صاحب. راځو تاسو ته، که تاسو راته ووایئ چې آیا اسلامي امارات چې د نجونو پر مخ ښوونځي تړلي دي او تر څنګ یې د حجاب یا د ښځینهو دپاره د حجاب یوه طرحه وړاندې کړې ده چې ډېری په کور دننه او بهر هم غبرګونونه دي راپورته کړي دي. د امریکا ځانګړي استازي ویلي چې موږ د دې سره په قطر کې خبرې کوو، زموږ استازي یا زموږ هلته کسان شته چې د قطر کې د طالبانو سره خبرې وکړي او چې تر څو دغه دریځ څخه یې واړئ. بل لور ته بیا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان نیټ پریس وایي چې که د خپل دریځ څخه وانه وړي موږ به فشارونه وارد کړو. آیا دغه فشارونه به څه وي او یا هم دغه خبرې د خبرو له لارې حل کېدای شو، که هغه فشارونه دغه فشارونه به د امریکا څه وي چې دی واردوي په دې برخه کې؟ اول خو دغه خبرې چې موږ په قطر کې خبرې کوو، دا د طالبانو لپاره یو ښه چانس دی، د افغانستان د ملت لپاره یو ښه چانس دی. باید د دې نه استفاده وکړي، اعظمي استفاده وکړي، خپل مشکلات د امریکې سره او د ټولو نړیوالو سره حل کړي. طالبان به خپله دا هڅه وکړي چې نړیوالو سره مخ په کښېني او دا مشکلات خپل حل کړي، د افغانستان مشکلات حل کړي. دا دې ته پرې نه دي چې زموږ په سر یا ایران امتیازات واخلي، یا پاکستان امتیازات واخلي، او بیا دې یا روسیه امتیازات والي، او بیا دې روسیه او یا د ایران او یا د چین او یا د پاکستان په خوله دلته موږ اصلاحات راولو. هغه امتیازات خپله طالبان واخلي، افغانستان ته دې ورکړي. مرو موږ در په دره موږ شو پکې وطن څو ځل پکې زموږ وران شو، امتیازات نور اخلي. زما په عقیده باندې اول دا د تعلیم پاک له باندې طالبانو ګوره او مازی لرله، دوی وعدې ورکولې چې موږ کې تغیرات راغلي دي. دوی په دوبۍ کې، په قطر کې، په روسیه کې، په مختلفو کانفرانسونو کې، په هغه وخت کې چې د غني حکومت
دا تعهدات کړي دي په خپل ویل دي چې موږ د خزو حقوق ټول حقوق منو bale د تعلیم حق منو د کار حق منو همدارنګه دا دا دوی په خوا چې په بوخاري دا ورکه دوی د خلکو په شخصي ژوند کې ډېر مداخله کوله ما پکې د شریعت جز نه ده زما پکې دا زه د دنیا عالم نه یم د افغانستان خزي پرته د هغه خزونو کومه وي وی اوس خو نشته که چېرته په خوا وه چې ټکری په سر نه کړي نور د افغانستان ټول خزي هم په اطرافونو کې او په ښارونو کې مکمل حجاب راتلی حجاب کې خو موږ دا اورېدلی په اسلام کې خو حجاب دا دی چې مخ په حجاب کې نه راځي لاس پنجه په حجاب کې نه راځي په خطر ده بنده پورې په حجاب کې نه راځي ته ماله په افغانستان کې داسې یوه ښځه باندې ګوته کېده چې دا دې نه پرته نور بدن یې لوڅوي حتی مخ هم اکثره نه لوڅوي پښې هم نه لوڅوي صرف دا زیاتې لوڅوي د مخ کومه ډېره کمه برخه ده د لاس پنجې د افغانستان خو ټول ښځې بل د افغانستان خلک خو اوس ښځې دي که نه دي هغه چې حجاب نه مراتي خو د مستۍ نه بعضې خلک په غربي هېوادونو کې په نورو هېوادونو کې نه مراتي د افغانستان ښځې خو بیچارهګانې او ښځې او نران دربدری و څوک کونډې شوې څوک یتیمان شوې څوک بورې شوې څوک وږي دي خپلې دربدری په سر اخیستې افغانستان ملت دغه دومره دا سختګیري دوی ماضي لرله او دوی وې چې موږ اوس تغییر کړی دی دوی به د هغې نه درس اخیستی وی چې هغه د تیر ځل انجام څه شی شو که هغه انجام یې ښه وي نو د دغه اوس چې څه تعقیبوي دې انجام به هم ښه راوځي که هغه انجام بد وو به د دې نه عبرت واخلي به دوی د اول نه زما پکې ده دوی ویل وی چې وروره ښځې او د ټول تعلیم ته که څوک کار کې کار ته بچي که څوک تعلیم کما شو که نه وو دوی خو ورته اجازه کړې وه که نه شیرزاد صاحب دغه سه دلیل پیدا کیدو bale چې ورځ اقتصادي بندیز دی bale شیرزاد صاحب دلته دا دا وبخې دا کار به دوی کړی وي دوی به دغه سرګیری نه وي کړی بې ځایه چې جګه په شریعت کې نشته دی چې فقط دوه سترګې به ښکاره کوي په ضرورت په وخت کې کړي نو ټول بدن به د انسان پټ وي د ښځې پټ وي شیرزاد صاحب دا خو لاک ما په یو دین کې په یو اسلام کې دلی په یو بل کې ولیدلی وي دا خلک ته بیرته د طالبانو هغه ماضي پر وریادوي او دې مقابل کې شیرزاد صاحب په لنډو کې راته وایي وخت کم دی شیرزاد صاحب وخت کم دی که په لنډو کې راته وایي آیا دغه وخت کې د دغسې یو پرېکړې کول یا هم دغسې د یو فرمان صادرول لازم و وخت و چې اسلامي امارت ترسره کړ زه که په لنډه توګه وایم دا په شوره چې هر چا طالبانو ته ورکړي طالبان د توپ خولې ته تړي دا که د مکتبو د بندولو مشوره وه او که دا د دغه فرمانونو مشوره وي او یا که دغسې نور بعضې خلک بیانونه ورکوي چې د معلمین پخواني معلمین ټول فاسد دي د ادارې نه وباسئ یا پخواني مامورین ټول فاسد دي ادارې نه وباسئ چې مامور د ټول دښمن شي ښځه د ټوله دښمنه شي پخواني پوځیان او پولیس د ټول دښمن شي نو د حکومت کوي په چا افغانستان د خدای دپاره د باروتو غونډۍ ده د طالبان دې په دې نه خوشحاله کېږي چې په افغانستان باندې حکومت کوو دوی د باروتو په غونډۍ ناست دي لږ دې په سوچ وکړي خلکو سره د ګډ تفاهم او مشوره د مشکلاتو حل لپاره د ملت سره په سلا مشوره د افغانستان خلک ټول مسلمانان دي او کلک مسلمانان دي د دین او کلتور په حفظ او زموږ د استقلال ملي حاکمیت او د ځمکې تمامیت او د ملي ګټو په تحفظ سره دي داسې یو نظام رامنځته کړي چې هم د افغانستان خلک پکې راضي وي هم جهان او دغه مشکلات حل شي او بحران افغانستان ډیره زیاته مننه شیرزاد صاحب راځو مومن صاحب تاسو ته اسلامي امارت دغه د وروستیو پرېکړو په اړه باندې ډیر زیات غبرګون راپورته شوی دی بالخصوص د حجاب او تقریبا د میاشت تقریبا دوه میاشتو په تیرېدو سره چې ژمنه یې کړې وه چې د حمل په درېیم باندې به ښوونځي ته بیرته خوشي کېږي د نجونو پر مانې هغه مو نه شو تر اوسه هغه غبرګونونه هم روان دي پر هغې باندې بار بار غوښتنې شوي دي آیا په دغسې غوښتنو چې هلته ښوونځي تړلي وله او بیا هم اسلامي امارت د حجاب پر وړاندې چې افغانستان لا یو اسلامي هېواد دی ارتیا واد دغه سی پریکړو یا دغه تصمیم نولو چې اسلامي امارات تر سره لمړی خو باید دا وایم چې موږ الحمدلله مسلمان وو او مسلمان یو او مسلمان به پات کیږو او تقریبا 99.9% ټول مسلمانان دي د افغانستان خلک او یو شی بل وایم چې دا ما په بار بار سره ویلی دي زمونږ او تاسو شیزینه چې پتمنی شیزینه او انجونی دي د نور اسلامي نړۍ پر وړاندې زه وایم چې فرشتي دي په اوس وخت کې
او په دا تیر تاریخ کې فرشتې وي او پاتسو ماحول چې د ښوونځیو لپاره موږ او تاسو اسلامي ماحول وو ماحول به اسلامي پات کېږي اسلامي حجاب مراعت شوی دی په ښوونځیو کې هیڅ مسله کوم دینی اړخ دینی سبغه نه درلودله چې دا اوسي امین صاحب چې د شکلیاتو کې یو تغیرات په کار دی تاسو په ان باندې دغه شکلیاتو کې تغیرات به وایم چې زه دا وایم چې ماحول هم اسلامي وو بله ستونزه به طبیعي ده چې یو هیواد چې اشغال وي هغه هم بیا شل کال هلته بهرنیان وي یو څه ستونزې به موجود وي هغه موږ نه ردوو ولې په ټوله کې زمونږ او تاسو پتمنې نجونې وي ماحول اسلامي وو که په شکلیاتو کې وایو ښوونکي زمونږ او تاسو ښځینه وي اجاب تورې جامې سپین ټیکری هیڅ کوم ملاحظات پکې نشته که موږ چیرته دا اسلامي نړۍ وګورو هیوادونه د هغوی نجونې وګورو چې په کومه سویه باندې دوی درس وایي او زمونږ بیا انجونې پرتلکو زمونږ انجونې پرته له شاکه چې ډېرې پتمنې انجونې دي او ښځینه پتمنې ښځینه موږ او تاسو لرو ګورې موږ او تاسو اصلا هدف هغه ستره ستونزه همدا ده چې دغسې مسایلو کې په خپله اسلامي نړۍ کوم واحد نظر یا واحد لیدلوری نه لري اوس مثلا تاسو وګورئ اسلامي نظام د اسلامي نظام په هکله اسلامي نړۍ کوم واحد نظر لري کوم واحد لیدلوری لري چې اسلامي نظام څه ډول وي ګورئ هر اسلامي هیواد ځان ته یو ملي ګټې لري د دې لپاره زه فکر کوم چې دا اوس وخت کې بل مسله د حجاب ده ګورئ د یو مسلمان په توګه بیا د یو افغان په توګه زه په خپله په دې ویاړمه چې زما کورنۍ با حجابه کورنۍ وه او په با حجابه پاتې کېږي هیڅ څوک د حجاب مخالف نه دي او همیش د تاریخ په لړ کې تاسو وګورئ زمونږ او تاسو نجونې زمونږ او تاسو ښځینه با حجابه ولې بې حجابه هیڅکله وخت دلته نه وي پاتې که ځینې مشکلات او ستونزې ولې هغه به وي هغه هم په مرور د زمان په دا اتم میاشتو کې تاسو وګورئ دغه ښار کلو کې بانډو کې که تاسو لیدلي وئ ټول با حجابه سوي هغه څوک چې هغه هم نول یعنی حجاب سره یې مخالفت نه ښوده دغه رقم پرېکړه چې ته رسمیات ورکوي یا هم د توپک زور ښیي یا هم په زور باندې یو کار ترسره کوي دا بیا پرته له شکه چې ته په خپل ځان ته جنجال جوړوي په داسې شرایطو کې چې موږ اقتصادي ناورین سره مخ یو زموږ د نانبایانو تر مخې په لسګونو ښځې کونډې هلته ناستې دي او یو یوې ډوډۍ ته ناستې دي چې حداقل وشي کولی هغه وچه ډوډۍ د خپل کور ته ویسي له فقر سره مخ یستو سیاسي انزوا خوروان یستو او نړیوالو همدغه ټایپ چې موږ اسلامي نظام یې چې موږ رامنځته کوو دا یې موږ ته تجربې ته اچولی په افغانستان کې چې ودرېږه دوی څه کوي او نړۍ هم تا ته ګوري نړۍ د خپل لاینکو نه تا ته ګوري چې ودرې دوی په څه بوخ دي څه رامنځته کوي هیلې توقعات له تاسو نه چې د افغانانو دي هغه له خاورو سره خاورې کېږي په دغسې مواردو کې او دغسې حالاتو کې موږ وایو چې ګورئ د ستر ضرر د دفع کولو لپاره وړوکي ضرر باید وزغمو حداقل اوس د دې لپاره ځکه چې د اوس وخت د دې نه ده او بله مسله دا ده ما مخکې مې یادونه وکړه په اوس وخت کې ګورئ دا د امر بالمعروف او نهی عن المنکر چې دا یا د دعوت شیوه چې ده د دعوت شیوه د زور شیوه نه ده که تاسو لیدلي وو په اسلام کې بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت شیوه موږ وګورو څه ډول دعوت شیوه یې وله په ډېر نرمۍ سره حتی کفارو سره به چې مخامخ شول په ډېر نرمۍ سره به یې کار اخیسته دغه ډول شیبه یا دغه ډول رفتار چې اوس امر بالمعروف وزارت وضع کړی دی کومې پایلې به ولري دا ګورئ ستره پایله دا ده یو خو د موږ هغه کوم بکګراوند چې موږ لرو کومه تجربه چې موږ نه نړۍ اخیستې او بیا په خاص توګه افغانان لري هغه انځور بیا زموږ په سترګو کې راولاړېږي یو دویمه دا ده چې موږ اسلام ډېر داسې متشدد معرفي کوو حتی تاسو وګورئ اوس په دې وخت کې ګورئ د ایجاب هیڅوک مخالفت نه کوي هیڅ مسلمان مخالفت نه کوي ولې تاسو ګورئ نړیوال بنسټونه تاسو ته ناست دي وایي دوی افراد څخه کار اخلي د ښځو حقوق تر پښو لاندې کړی دی حالان دا چې په امریکا یا نورې نړۍ کې چې تاسو وګورئ هغه څه چې د خپل فرهنګ او کلتوري ده هغه ترسره کولی شي ولې د دې لپاره چې موږ په اوس وخت کې موږ محتاجه د نور هیوادونه یاستو موږ خود مختاره نه یاستو چې موږ هر څه وشو کولی د خپل په زړه وکړو موږ مجبور یو تعامل وکړو تر یو وخته پورې تر هغه وخته چې موږ یو ځای ته ورسیږو دا اوس ګورئ دغه د رسمیت پیژندنې مثلا یو د فشار ابزار ساتلی امریکا او نړۍ د دې لپاره که چیرته موږ په رسمیت وپیژندل سو موږ بیا په ملګرو ملتونو کې سازمان لرو په ملګرو ملتونو کې استازی لرو د په ملګرو ملتونو کې بیا یې موږ استازی پورته کېږي وایو چې دغه مسله چې اوس راپورته شوې دا خو د ما مسله هم حقدهوخت کم دی مومن صاحب اسلامي عمارت ته څه کول پکار دی د اوس وخت لپاره موږ دغه نړیوال بدلونونه که چیرته وګورو د سیمې بدلونونه وګورو او بیا په خاص توګه د ګاونډیو مداخلې په افغانستان کې که چیرته وګورو او بیا د موږ
داخلي ستونزو ته وګورو مونږ ته اوس په کار دی اقل چې لومړی سره ځکه چې ټامبس امریکا ځانګړي استازي هم ویلي چې د خبرو زمینی دی بالکل لومړی خو د ملي مفاهیمې دروازه خلاصه کو افغانانو ته چې د ملي مفاهیمې دروازه خلاصه شوه د هغه په صورت کې ملي اجماع او یو ګډه ژبه د افغانانو ترمنځ رامنځته کیږي دغه ګډه ژبه او دغه ملي مفاهیمه او دغه ملي اجماع چې کله رامنځته سو بیا افغانان دغه د ملت او د حاکم نظام کوم واټن چې دا واټن ختمیږي ملت بیا داسې احساس کوي چې اقل مونږ ته اوس وخت راکوي او بل د یوشتمې پیړۍ دغه کومه نسخه چې اوس مونږ پر مخړو یعنی دا شیوي دغه شیوه د یوشتمې پیړۍ لپاره دا نسخه ځواب ورکوونکې نسخه نه ده د دې لپاره چې اقل مونږ شو کولای په رسمیت وپیژندل شو مونږ یو واقعا که هغه ارمان چې مونږ اسلامي نظام رامنځته کړو چې بیا لکه مجاهدینو غوندې نه شو چې هغه کومه تجربه مونږ ته کېښودل شوه بل اخر هغه تجربه کې ناکام شو کمی هم د افغانستان په نخزه او هم د اسلام لپاره به په نخزه ځکه چې موږ دلته دایا اسلامي نظام دا وسته ډیره مننه مومن صاحب لتاسو امین صاحب لتاسو شیرزاد صاحب لتاسو هم چې باسک مور سره ګډون درلود درنو لدونکو د جوړلیت خبرونه هم په همدې ځای پاتره سیګتر بیا هم په لوی او بخون کې رابس بارم خوشاله شی ویولای.